دغه سو شیرونه دي نور چې بلا بوج می د خپل زړه په وګو وړو زندګۍ ته می یو سو خبرې زده کړې چې زمونږ په شاګردۍ کې و یارانو را شی وګورې هغه خبرې زده تا دې مې نه دی ویل یارا تا ته خو مې ته داد را دي ما شاګرد ته وله وخان دا سو شیرونه نور دي مونږ را شی او دې وې دا ما شاګرد تارا تنوی د سپرلو نه انتخاب واخلا تارا تنوی د سپرلو نه انتخاب واخلا که کتاب اخلی د سایل جانان کتاب واخلا که ځان ځانې لشي جمعات ل چاند مور کوا د دینه خد شرابی ل په شراب واخلا که ځان ځانې لشي جمعات ل چاند مور کوا د دینه خد شرابی ل په شراب واخلا هر سکه خخ وخ که خو اخلا سه خبره نه ده خو پروري کې دا خبرې دا خراب اخلا ډیر ښه هر سکه ډیر ښه خخ وخ که خو اخلا سه خبره نه ده خو پروري کې دا خبرې دا خراب اخلا سحر اسکول ماس په هند کور او ماخام بیا مدرسه سحر اسکول ماس په هند کور او ماخام بیا مدرسه کدا سی وشینو بچوړي د کامیاب اخلا او دور بدل دے مین یو بل پیسے اور کوي دور بدل دے مین یو بل پیسے اور کوي گران لالی از مجبور ایم گلاب اخلا دیر خدا دور بدل دے مین یو بل پیسے اور کوي گران لالی از مجبور ایم گلاب اخلا هر اش پډم ل روان یو پیسې پینولې چرته د کندو چمته هم لاړ شه ثواب اخلا هر اش پا اخیره شعر دی دا ها چې هر شپه دمو لروان یو پیسې پینولې چرته د کند چمته هم لاشه ثواب ثواب او تا دا دی ټول ملګرو ته ډالۍ دی شي او دا غ سیره ده چې ته د باجوړ د خاورې خکولې زه د خپل بونیر د غرنه میر یما قدر د یارانو ډیر خپې جنم سوکم منیر لک شانگیر یما سنگا هر سنگ تر آیات کتو سنگا هر سنگ در نه هیر یما دیر جون لا ی د جون په بروسو ایمان را وړې دی یا خدای دې خلق په پیسو ایمان را وړې دی ما ته خو پختو او اسلام دواړه خور او رور ښکاری زکه می یارانو په پختو ایمان را وړې دی او را شیطان سو هسې په وسلو ما ته خو پښتو او اسلام دواړه خور او رور ښکاری زکه میارانو په پښتو ایمان راوړی دی راشئ د قلم د زور نه هم لږه مزه واخلئ راشئ تاسو هسې په وسلو ایمان راوړی خوارې د دیوال د پاسه چغه کړه چې یخ خلقه راشئ د اعظم په جینکو ایمان راوړی او توبه چې د سرونو کاروبار ته سړی ګوري د کار سړی مړه کړه چې سرکار ته سړی ګوري خبره د عمل د خیر د رنګ د تک تور وي د ځینې ځینې خلکو د کردار ته سړی ګوري چې دا د مینتوب علامه نه ده نو دا څه دي چې ټوله ټوله ورځې د چالار ته سړی ګوري چې دا د مینتوب علامه نه ده نو دا څه دي چې ټوله ټوله ورځې د چالار ته سړی ګوري انداز که د اعظم د شعر ویلو ډیر ښه نه وي د دې سړي په شعر کې د معیار ته سړی ګوري هیروم یې نه هیریږي مړه دا لا څنګه چل دی ما ته سوری سوری کیږي مړه دا لا څنګه چل دی انتظار او انتظار دی هسې وایي چې درځمه ته را نغلې لمر ډوبیږي مړه دا لا څنګه چل دی ګناهګار پکې قاضي دی سنانجان شان نظام دی بې ګناه پکې قتلېږي مړه دا لا څنګه چل دی یا زما په میپل کې ټالۍ مو حق قسم دی په تا ټول خلق پوهیږي مړه بس پڑھے رو لے ہو نہیں خوشحال